ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه مصطفی نصري ستاسې ورور ستاسې ملګری او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د هولسیل اف بی اے سورسینګ کلاس څلورم کلاس ته. امید لرم چې ټول به جوړ یاستئ او د صحت په جامو کې به یاستئ. لکه څنګه په پریویس کلاس کې موږ دا ډسکس کړي ول چې په څو طریقو سره یو برانډ یو ډسټریبیوټر یا هولسیلر سره موږ تاسې کنټاکټ وکړو، رابطه ورسره په څو طریقو کولی شو، چې هغه کې موږ تقریبا غالبا 15 طریقې مې درته ښودلې وې، چې یو ایمیل وه، یو کال وه، یو کنټاکټ سیون فارم وه، یو فارم وه، او یو همداسې بله طریقه وه. صحیح. نو په تېره ویډیو کې موږ دا ویلي ول چې یو برانډ سره په څو طریقو رابطه کولی شو. نو نننۍ ویډیو کې غواړم چې د هولسیل سورسینګ په باره کې تاسو ته لږ معلومات درکړم، بیا به د کلاس طرف ته راشم. په سورسینګ په موضوع به مې یو ځل پوه کړم، بیا به د کلاس طرف ته راشم. صحیح ده. د سورسینګ کلاسونو مې اخلو چې تاسو په درسي څنګه پوهېږئ او که نه. سورسینګ مې په ګوره اټ د بګیننګ ویډیو کې ټولو کې مې درته ویلي دي چې سورسینګ یو پروډکټ لپاره چې د برانډ ډسټریبیوټر را پیدا کړي او سپلایر را پیدا کړي چې هغې نه ته واخلي دا پروډکټس او په امازون باندې ریسیل کړي، دې ته سورسینګ وایي. ګوره سورسینګ موږ په څو طریقو کوو. یو سورسینګ آنلاین کېږي. آنلاین دپاره تا دپاره څه شی ضرورت ده؟ سمپل یو ګوګل تا دپاره ضرورت ده. که هر یو برانډ یې، هر یو ډسټریبیوټر یې، هر یو هولسیلر یې، د هغې خامخا یو ویب سایټ اوسي. صحیح ده. دا هغه ملګري کوم چې په پاکستان او افغانستان کې یو سورسینګ کوي په یو اس ای او په یو کې مارکیټ کې، د هغوی دپاره بیسټ هغه څه ده، باید هغه آنلاین سورسینګ وکړي. صحیح. ځکه زیاتره ملګري که په یو کې په یو اس ای کې دي، نو هغه ته باید هغوی باید څه رقم سورسینګ وکړي؟ هغوی باید لوکل سورسینګ وکړي، چې لوکل مارکیټونو ته لاړ شي، برانډ سره فیس ټو فیس ورشي، بای هینډ اپروول یې ترې واخلي. لوکل ډیفرنٹ مارکیټونه، ډیفرنٹ مارټس ته لاړ شي، هلته وګوري پروډکټس چې په کومه کوانټیټۍ کې ډېر ارزانه تمامېږي، نو دا لوکل سورسینګ دی. چې لوکل یې هلته اوسي، ته فزیکلي هلته اوسي او هلته هر یو ډیفرنٹ مارکیټ کې ته ګرځې. صحیح ده. او یو سورسینګ درېیمه دا چې انټرنیشنل کېږي، چې یو سورسینګ یو پروډکټ په ایگزسټري کنټري کې. ګوره یو خبره بیا یاد ولرئ چې امازون کې ته په یو اس ای مارکیټ کې کار کوې، نو د هغې یو اس ای مارکیټ کې به دغه پروډکټ ته سورسینګ هم کوي. که هغه سورسینګ هلته نه تمامېده، هغه جنریک پروډکټ و، نو ته بل مارکیټ نه بل کنټري نه سورس کولی هم شي. نو موږ به هولسیل بزنس ماډل کې ایگزسټري کنټري کې سورسینګ کوو. کوم ځای کې کار کوو هماغه ځای کې به سورسینګ هم کوو. صحیح. یو انټرنیشنل راځي. دا انټرنیشنل په هغه صورت کې چې کله انټرنیشنل سورسینګ هغه ځای کې ضرورت راځي چې کله یو برانډ سره دغه پروډکټس نه اوسي او هغه ته د هغې برانډ د بلې کنټري نه ته سورس کوي، هغه ته به انټرنیشنل سورسینګ وي. امید په دې درې پوینټس پوه شوي یاستئ. نو کلاس طرف ته راځو. دلته به نن وایو چې په څو طریقو سره فاین ډسټریبیوټر را پیدا کړو، یا برانډ په څو طریقو را پیدا کولی شو. نو 9 طریقې ما لیکلي چې یو بای پروډکټ ټایټل، بای برانډ نیم، طریقې ډسټریبیوټران څنګه را پیدا کولی شو، چې څنګه برانډ په ډسټریبیوټر را پیدا کېږي، څنګه هولسیلر همداسې برانډس هم را پیدا کېږي. صحیح ده. دا 9 طریقې د دې باره کې به انشاءالله تاسو سره ډېر زیات معلومات درکړم. کوشش وکړئ ویډیو مه سکیپ کوئ یا پوره ویډیو وګورئ. راځو کلاس طرف ته. اګین یو خبره کوم چې خپل کنسپټ کلیر ساتئ. صحیح ده. نو موږ به اوس تاسو ته یو صحیح ډایرکشن ښیو. په دې ویډیو کې به تاسو ته مکمل ډایرکشن موږ ښیو، په هغه ډایرکشن به تاسې وځئ. نو له دې لپاره که تاسې په یو کنټري کې سورسینګ کوئ، فار ایگزامپل زه راځم په کوم کنټري کې، زه په یو اس ای کې سورسینګ کوم، نو راځم زه خپل سرچ سیټینګ څه ته چینج کوم، زه یو اس ای مارکیټ ته چینج کوم. یونایټډ کینګډم د زه بلته څه باندې کلیک کوم، سیټینګ باندې. سیټینګ کې سرچ سیټینګ باندې کلیک کوم. دلته چې کله کلیک کړئ د هغې وروسته راشه تاسې په څه باندې کلیک کړئ، ادر سیټینګس. ادر سیټینګ کې لانګویج ان ریجن کې دې نه بعد دلته چې کله کلیک کړئ بیا راشئ ریزلټ ریجن، دلته راځم یونایټډ سټیټس لیک کوم. یونایټډ سټیټس امریکا چې موږ وایو. صحیح ده. 52 ښارونه چې پکې دي، ولایتونه چې ورته وایو. صحیح شو. ما دا سلیکټ کړه، هغې وروسته راشه دلته یونایټډ سټیټ شو. بلکل. اوس راځم زه دا چې کوم چې خواخین زما سرچ سیټینګ یونایټډ سټیټ ته چینج شو که نه، دلته دوباره کلیک کوم او دا ریفریش کوم، زه ریلوډ. صحیح دوستانو. ما سرچ سیټینګ یونایټډ سټیټ ته چینج کړه. زیاتره چې دا چینج کړي دلته تاته یو هغه ورکړي، لکه څنګه په تېره ویډیو کې مې درته ویلي. سرچ سیټینګ چې چینج کړه، نو اولۍ طریقه باندې خبرې کوو. لومړۍ طریقه چې کومه ده، بای پروډکټ ټایټل. بای پروډکټ ټایټل یو ډسټریبیوټر څنګه را پیدا کړو، نو دې لپاره معلومه خبره ده را به شو دلته اول امازون کې به پروډکټ را پیدا کړو. نو دلته سمپل لیکم amazon.com. amazon.com ویبسایټ مو اوپن کړه، دا غیر سینټر کوم ده. صحیح ده. بیا بلته خپل کوډ ورکړئ، دا به هم چینج ساتئ. نو زه سمپل یو پروډکټس دلته لیکم. د لنچ باکس ته یو مثال دې بار کې درکړم. دې لنچ باکس ته به دې برانډ د دې لنچ باکس ټایټل په ترو باندې به یو ډسټریبیوټر څنګه را پیدا کوو. اگزامپل زه به دا پروډکټ اوپن کوم، دا پروډکټ موږ سره شو. صحیح ده چې دې ټایټل د دې پروډکټ بای ټایټل چې کاپي کړو، د رایټ کلیک پکې
یا دې ځای نه کاپي کړي دا او د هغې سره راشي دلته او دلته بیا ګوګل اوپن کړي دلته ګوګل دې چې اوپن کړه هغه وروسته دا ټایټل دلته پیسټ کړه او ورسره ولیکه چې ډسټریبیوټر ان یو اس اے. نو د دې نه مخکې یو بل پوینټس زموږ نه مس شوی ده دوستانو غواړم همدلته یې سره ډسکس کړم. ګوره ډسټریبیوټر پیدا کول موږ سره دوه لارې دي په امازون کې یو مینول طریقه ده یو بای ټولز ده. دا کومې نه طریقې چې دي دا مینول طریقې دي. صحیح ده دوستانو موږ دوه طریقې لرو. صحیح ده زیاتره داسې ویب سایټ دي ایکسټینشنز دي چې هلته موږ هغه استعمالوو زیاتره مینول طریقې دي. صحیح ده دا په خپل سوچ او فکر سره موږ دا مینول پیدا کوو. زیاتره ټولز دي خو ټولز زه نه سجیسټ کوم په دې چې هغه موږ ته صحیح ډیټا بیا نه راکوي. صحیح ده دوستانو کوشش وکړئ بای مینول هنټینګ باندې کار وکړئ. نو بای ټایټل وایس یو بای پروډکټ ټایټل یو ډسټریبیوټر څنګه را پیدا کوو. نو اګین راځم دلته دا ما چې دلته پیسټ کوم زه سمپل کې لیکم چې دا پروډکټ ټایټل سره به زه لیکم چې ډسټریبیوټر ان یو اس اے. صحیح شو. لږ زیاتره ریټیل ویب سایټ راځي. نو ریټیل ویب سایټ به تاسو سکیپ کوئ نو د هغې نه به چې څومره ویب سایټونه تاسو سره راځي هغه اوپن کوئ او دې پروډکټ لپاره تاسو ډسټریبیوټر نه پیدا کړئ. چې دا څومره ویب سایټونه دي ریټیل ویب سایټ کوشش وکړئ سکیپ کوئ. د هر یو لینک تر شا دا یو ویب سایټ دی. بیا که هغه ریلیټډ معلومات درنه غلو د نورو پیجونو کې هم کتلی شئ. ښه دوستانو مخکینی پروډکټس چې ما بای ټایټل په یو برنډ پیدا کړل چې خاص ما ته هم ښه ښکاره نه شو. راځئ د بل فور ایگزامپل زه دا دوه پروډکټس اوپن کوم دلته او دې بای ټایټل وایز د دې پروډکټ دپاره ډسټریبیوټر را پیدا کوو. نو هغه ټایټل فرسټ اف آل د دې پروډکټ ټایټل به سلیکټ کړئ. صحیح شو. ټایټل به سلیکټ کړئ د دې ځای څخه کنټرول سی او راشئ د هغې وروسته نیو ټیب واخلئ دلته او نیو ټیب کې په ګوګل باندې کلیک کړئ. ګوګل چې کلیک کړم هغه ټایټل دلته پیسټ کړئ او دلته ورسره سمپل ولیکئ چې ډسټریبیوټر ان یو اس اے. دې ټایټل وایس یو ډسټریبیوټر ته را پیدا کوي. صحیح شو. داسې هم کېږي. صحیح شو دوستانو لومړۍ طریقه وه بای ټایټل به څنګه بل بای برانډ نیم. نو دویمه طریقه د برانډ نوم راځي. دې لپاره به سمپل د یو برانډ نوم لیکي دلته چې امازون کې ته یو پروډکټ اوپن کړي دلته د نایکي ناوله بغیر دلته دا کاپي ټول ختم کړه راشه دلته ښه طریقه درته زه وښیم. دلته کلیک کړئ د هغه وروسته په بیسټ سیلر باندې کلیک کړئ په آل ته راشئ او آل کې بیسټ سیلر باندې کلیک کړئ. صحیح ده بیسټ سیلر مې چې کله کلیک کړه نو دې یو کیټګري بیا تاسو سلیکټ کړئ. کیټګري فار ایگزامپل زه راځم دلته بیبي پروډکټس ته زه راځم. د برانډ بای برانډس خبره کوم. بیا بیبي پروډکټس کې فار ایگزامپل یو څو دانې زه اوپن کوم یا زه دلته همدې په ټایټل کې یو برانډ نوم لیکم. زه لیکم چې ډارلیک. سوري دا خو غلط نوم وړي. یا زه لیکم چې همیش. دا همیش یو برانډ ده. مس سپیلنګ کېږي خیر. ګوره ما سره مختلف پروډکټس راغلل. نو زه به د دې یو پروډکټ اوپن کوم دلته. فار ایگزامپل دا پروډکټ مې اوپن کړه د دې برانډ ته زه راځم. صحیح شو. نو دا همیش چې دا د دې برانډ ده سمپل د برانډ نوم ته راشئ تاسو دا برانډ ده دا کاپي کړئ او راشئ دوباره اګین ګوګل ته راشئ او ګوګل کې دا برانډ نوم ولیکئ. برانډ نوم دلته ولیکه او د هغې سره اډ کړئ چې this brand distributors in USA. صحیح شو. د هغې راوړنې تاسو سره مختلف ډسټریبیوټران راشي دلته. ګورئ زه به درته یې اوپن کړم داسې د هغې پروډکټ به تاسو سره مختلف ډسټریبیوټران راشي ورسره خبرې کولی شي. دریمه طریقه بای کیټګري. بای کیټګري وایس ډسټریبیوټران څنګه را پیدا کېږي. نو دې دپاره اګین بیا راځو امازون ته. امازون کې هم دا پروډکټ ده. اوس دا پروډکټ د کومې کیټګرۍ ده. دا پروډکټ کیټګري تاسو ته به څنګه معلومیږي چې دا پروډکټ انفارمیشن کې تاسو لیدلی شو. بیوټي خو ده کلیرلی. نو څنګه به تاسو ته نور کنفرم کېږي دې باره کې. پروډکټ انفارمیشن ته راشئ. پروډکټ ډیټیل د هغې وروسته پروډکټ انفارمیشن کې. پروډکټ انفارمیشن کې تاسو د بیسار سره دا کتلی شئ. صحیح ده. نو راځم دلته زه بیسار تاسو ته معلوم کړم. ګوره دا بیسار سره مخامخ د دې کیټګري ده. نو داسې دا هم کیټګري شوه. بیا کیټګري وایز خبره څه باندې کوله چې
بای کټګوري وایز پروډکټ برانډ څنګه را پیدا کیږي. نو دې لپاره سمپل دلته راشه کټګوري وخت ډېرې دي امازون کې دلته کلیک کا څنګه وتا ته لګي چې امازون کټګوري دي. نو دا ور څومره کټګوري دي د ځنه یو نه کاپی کول ته په امازون کې سرچ کا. صحیح شو. فور ایگزامپل زه د پیټ سپلایز د دې کټګوري ډیسټریبیوټران را پیدا کوم. پیټ سپلایز د سمپل تولیکا چې پیټ سپلایز ډیسټریبیوټر ان USA. صحیح شو. کټګوري نوم لیکا دا سره به دغه مختلف ډیسټریبیوټران راشي. صحیح شو. یو پکې آی تھنک رسپورټ هم راغی و دا تاسو کتلای شئ ډیسټریبیوټر USA هولسیل مختلف ویب سایټونه دي چې سره به کنټیکټ کوي اکاونټ به سره جوړوي انور څه طریقې دي کنټیکټ هم ته ویلي دي. بای سب کټګوري څنګه اگین راځم د امازون ویب سایټ ته. امازون ویب سایټ کې ګور ایگزامپل غزل ته سلیکټ کما راشم دلته اول ته زه فور ایگزامپل بیوټي ان پرسنل کیر دا مین کټګوري ده. اگر څه په سرچ باندې کلیک کما مین کټګوري ما سره اوپن شولا. اوس د مین کټګوري کې ما سره سب کټګوري نه راځي. صحیح ده. څنګه به راځي تاسو دلته کتلای شئ. ګوره د کې پریمیم بیوټي ټولز ان اکسسوریز هیر کیر پروډکټس پرسنل کیر میک اپ پرفیوم. ګوره دا سب کټګوري دي. بیوټي د دې مین کټګوري دا ټول په کې سب کټګوري دي. زه پرفیوم اوپن کوم. ګوره پرفیوم کې بیا سب کټګوري ماته راځي. ګوره وومنز پرفیوم مینز فریګرنس سیټ واله چلډرن فریګرنس مین فریګرنس اوپن کوم دا مین سب کټګوري ده. ورته کې ما سره دا سب کټګوري نه راځي. نو تر شو دا سب کټګوري به سب کټګوري برانډ څنګه را پیدا کوي. سمپل دلته به لیکي اول به مین کټګوري واه به سب کټګوري فور ایگزامپل تو لیکي چې مینز فریګرنس distributors in USA. مین کټګوري اوپن کو سب کټګوري نه لیکل ته مختلف نوع ډیسټریبیوټران تاسو راشي. بل دا طریقه ده. بای سټیټ څنګه فور ایگزامپل دلته USA مارکیټ کې کار کوي. نو بای سټیټ د سی چې تبل تولی کې چې USA state name list تاسو مختلف سټیټ راشي. ته بای سټیټ وایس چې ته هانټینګ کوي هر سټیټ نوم کاپی کا. فور ایگزامپل کولوراډو د دې نه کاپی کا کولوراډو کاپی مو بل ویب سایټ تر شته ټیب واخله د هر سټیټ نوم لیکه دلته بای سټیټ وایس ډیسټریبیوټر را پیدا کی. فور ایگزامپل ځلی کوم چې پورټلند هم د سیټي ان اورګان دا یا اورګان لیکم دا یا نه کولوراډو لیکم کولوراډو ډیسټریبیوټرز دینه مخکې ځلی کوم چې distributors in Colorado. نو د کولوراډو کې چې څومره ډیسټریبیوټران دي نو تاسو سره اوپن کیږي. دا کومه طریقه وه بای سټیټس بای سیټي بیا دلته راشه دلته ولیکه اګین دلته ولیکه دا کل بای هر یو سټیټ دا هر سټیټ به نوم کاپي کوئ دلته به سرچ کوئ ورسره سټیټس چې کوم دي دا ټول سټیټس دي. سټیټس کاپي کوئ او مالته بیا فور ایگزامپل د کولوراډو کې څومره سټیټس دي زه اګین دلته نیو ټیب اخلم او دلته زه لیکم چې خبره مو په سټیټس باندې وکړو. سیټي به څنګه دلته لیکم چې سیټیز ان کولوراډو کې څومره سیټي دي. صحیح شو. نو دا په کولوراډو کې مختلف سیټي دي بیا به دې کې ته هر یو سیټي دې ځای نه کاپي کوه. فور ایگزامپل ډینور چې کوم سیټي ته به دې کې زه اوس ډیسټریبیوټران پیدا کوم. نو زه څه کوم دلته راځم اما ډیسټریبیوټران نومونه لیکم distributors in the city نوم څه و ډینور. صحیح شو. نو بیا تاسو سره د سیټي وایز ډیسټریبیوټران تاسو سره راځي. صحیح شو. تاسو دا سیټي چینج کولای هم شئ کومه بیا داسې هم کولای سیټي سره مخامخ دلته د ولیکئ چې چوایس ډیسټریبیوټر بیوټي ډیسټریبیوټر پیټ سپلایز ډیسټریبیوټر هوم ان کچن ډیسټریبیوټر کټګوري نوم هم ورکولی شي دلته هغه تاسو پورې ډیپینډ کیږي څومره تاسو ذهن دلته استعمالوئ. صحیح شو. بل ګوګل میپ ده. ګوګل میپ لپاره به سمپل راځئ دلته ګوګل میپ به ځان سره اوپن کړئ دلته به سمپل ولیکئ چې یوسې ګوګل میپ دا ګوګل میپ د چې اوپن کړئ په دې پکچر باندې کلیک کړه
تاسو سره به د یوسې ګوګل میپ اوپن شي نو دلته هم ته ورکولی شي د سټیټ ورکړي سیټي ورکړي هر یو فار ایگزامپل چې مثال ورکړم زه ټوایس ډسټریبیوټر ان یوسې چې په یوسې کې د ټوایس څومره ډسټریبیوټران دي دلته ورکوه هغه به تا ته د هغه ویب سایټ هم درکړي هر څه ټول معلومات به دلته تا ته درکوي فار ایگزامپل زه دا اوپن کوم دلته زه کلیک کوم بیا په دې باندې کلیک کوم صحیح شو دا ګوره 360 ویو که زه وګورم د دې کوم ځای چې دا کوم ډسټریبیوټر یې ماته راکړ دا ډېر ضروري ده چې یو کله مې ډسټریبیوټر سره خبره فاینل کړه د هغه 360 ویوز وګورو یا چې واقعا دا کوم ځای کې موجودوالی لري او که نه لري صحیح دا ټول معلومات هم درته درکوي چې دا په کوم ځای کې ده صحیح شو ضرور دا کوئ چې کله هم یو ډسټریبیوټر سره خبره ختموئ د هغې 360 ویو وګورئ داسې وګورئ چې دا کوم ډسټریبیوټر دا کوم ځای کې دا پوره معلومات یې کوم دی دا ګوګل میپ و بل سوشل میډیا پلیټفارم بل داسې چې لکه ګوګل شي هغه فیسبوک شي یا نور څه پلیټفارم هغه کې هم تاسو پیدا کولی شئ دا دومره خاص نه ده بل اخرنۍ طریقه فرام بلاګز دا داسې طریقه وي چې ته راځئ سمپل د ګوګل کې لیکي دلته ورته لیکي چې ټاپ 10 یا ټاپ 20 یا ټاپ 100 ډسټریبیوټر ولیکي distributors او هغې وروسته ورته که یو سټیټ لیکي یا یو اس ای لیکي ټاپ 100 distributors یا ورته لیکي چې ټاپ 20 distributors in Colorado صحیح شي یو اس ای هم ورکولی شي Colorado یو اس ای دا چې په ټاپ 20 چې کوم ګوره ټاپ 10 بیر ډسټریبیوټر ان Colorado لیکي د هر یو لینک کې دلته پراته صحیح شو ګوره 2021 ټاپ ډسټریبیوټر لیست ډسټریبیوشن ټرینډ 2023 په تا د ټایم کې ډسټریبیوټرونه تاسو سره راتللی شي نو دا ټولې طریقې وې دوستانو ویډیو ډېره لینتي شوه انشاءالله امید لرم چې ډېر څه به هم پکې زده کړي که بیا هم کوم ځای کې نه یې پوه شوی کوشش وکړئ له ما څخه په کمنټ سیکشن کې پوښتنه وکړئ انشاءالله خپل کوشش کوم چې ټول نه ښه ځواب درکړم نو مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ